ملک کې یو عالم ولی محفوظ نه دی، یو مدرسه ولی محفوظ نه ده؟ په ملک کې که حیا ده د علماو د وجې ده، په دې ملک کې په دې عوامو کې تقوا او پرهیزګاري ده، دا د علماو د وجې ده. که چرته دا علما یو طرف ته شول نو بیا به بېحیي عام شي، بې دیني به عام شي. موږ ملزم قانون ته حواله کړو، ذاتی دشمنی زموږ چا سره نشته، د ده شاته څوک دی چا را مخې کړی دی. او که د ده چې کوم کسان سپورټ کوي کېدی شي دا ټول د ده ملګري، نو په صحیح طریقې سره د دې تفشیش وشي. ادارو ته زما درخواست دا دی چې موږ ادارو سره تعاون کړی دی، حکومت سره موږ تعاون وکړو، قانون په لاس کې وانه وس. موږ دې زر تر زر د دې ریزلټ راکړي چې د ده شاته څوک دی. ده سره موبایل و، اوس تیوی مینٹل دے مینٹل پا موبیل بانی سکی موبیل، او بیا مینٹل کا ځان سره چاکو گرزی، او بیا مینٹل خلق د کور نبار پری دی، او بیا مینٹل دا سی مجلس و محفل تراولی چی پاگی که علماء و طلباء و دستار بندی ختم القرآن، او بیا دل چاکو ورکول. دا خو دا خپل اللہ سا دی پا خپل ځان سره دا سی کری دی. حکومت تی دی برپور طریقی سر نوٹس واخلی، او د موبایل د ډیټا دار سره چیک کی، د اخیری رابطې چا سره وي، د سره څوک په لین باندې، او د سموده په سعودي کې دوبه کې بار تیره کړې ده، د مینټل خو بار هم نه ځي. او چې تاسو وایئ چې دا مینټل د هسپتال کې داخلول په کارو، د دې علاج په کارو، داسې ګڼې ته راوتل. زه دا خبره زه کوم چې یوازې زه خپل ځان نه یادوم، په دې معاشره کې نور ډېر علما دي، او د معاشرې د امن او امان د برقرار بهر ساتلو دپاره په دې ملک کې سرګرم دي. سبا به هر یو عالم باندې داسې خلک راپازي او ګزار به کوي، او بیا به د هغې ماماګان او خپلوان وایي چې دا میډیکل ډسټرب. زه د نورو علماو په ما باندې ګزار وشو، موت او حیا دا د الله تعالی په لاس کې، یو ورځ به زه مړ کیږم او څوک پاتې کیدل نشته. خو آینده د ټولو علماو دفاع وکړی شي، او زه د ټولو علماو دفاع غواړم، د مساجد و مدارسو د آئماو او د خطیبانو دفاع غواړم. دا خو زموږ څومره علما دي، دا رشت و هدایت لپاره د حق د آواز به بلندی. سبا به یو یو کس راپاسي په یو یو عالم باندې، په چاکو په چاړو سره گزار کوي، او بیا د باد کې خلک وایي چې دا میډیکل ډسټرب. میډیکل ډسټرب هغه چې بیا یې په یو کس گزار نه کوي، هغه هر طرف ته گزار وکړي، لس دولس کسانو باندې نورو باندې گزار وکړي، بیا دې ما ته راورسي. دی په دومره ګڼه کې دن نه راغلی، صرف په ما باندې گزار کړي. نو دا رپورٹ زه مسترد کوم، او دا ماته نامنظور دی چې دا میډیکل ډسټرب دی. ادارو ته درخواست دی چې بهترین طریقې سره په دې پوره تحقیق او چانبین وشي. که موږ سره ملګري د مختلف صوبې مختلف علاقو نه خلک په رابطه کې دي، موږ به په بھرپور انداز کې بیا احتجاج کوو، بیا په خپله به ملکي مسئلې به وروسته بیا جوړیږي. او د دې لپاره مخنیوي پکار دی چې صحیح طریقې سره دې معلومات وشي، دا ملک د امن او امان محور او مرکز جوړ شي. ډیره زیاته مننه. ډیو ډیر ښکلی میسج مفتی صاحب ورکو په آخري لاسټ ټایم کې، دومره فور امن. نو مفتی صاحب چې کومې خبرو کې دا خو بس ښکلی چلې، هر سړی به راځي او په یو معلم باندې به گزار کی، په یو خاص چې کوم حق او سچ وینا کی، نو یو سړی به راځي په هغه باندې به گزار کی، بیا به وچی دا میډیکل ډسټرب دی. نو کم کسان چې ده سره مطلب په دغه کیسه کې دغه شعر د میډیکل ډسټرب دی، مطلب د میډیکل ټیک نه دی، نو بیا ټیک شو، بیا خو دغه کسان هم دی سره دی. څنګه چې مفتی صاحب چې د موبایل ډیټا، نو دغه موبایل لیونو لیونی په موبایل باندې سکی، لیونی په چاړه باندې سکی، بل غټ فون داری چې ډایرک په یو دغه کې ته دغسې راځي، ډایرک په د دنیا خلکو کې ته راځي، او صرف اور صرف په مفتی صاحب علی حقانی صاحب باندې یو گزار کړ. نو سه تاسو وایي خپل سوچو کې چې د لیونی دا څه طریقه چې مطلب هغه په دنیا کسانو کې راځي، صرف اور صرف په یو کسې ټارګیټ کړي او په هغه باندې گزار کی، نو دا خو الریډي ایکسپټ چې دا بس کار یو مشن و چې په دې مفتی پسې راغلو، مطلب دې ختمو. دا صرف دې نه دی، څنګه چې مفتی صاحب وایي نن به خو صحیح شو، زه دې په غلط طریقې مونږ وایي چې مفتی صاحب ټیک شو، دې ځان نه خپل پې مسکري ټیک شو. ډېر کسان په کمنټس کې دا خبرې کی، سمنه غور دین والا خلک، سمنه خ خلک، مونږ د مونږ غیم پرې نه غوړو، مونږ غي بسم لګي او ای پسم خبرې کوجه، را دې ځان پې مسکي کړه، ډېر ښه کول څه نه کین، مونږ دې چې کم دې نه دې
سره خپل ځان په مستی کې خپل یو غړي دلتوب کې موږ غدا نه بولو چې کم بے فضول شیزونه باندې خلک نه هغه تم نو غور خو په یو سره خک ورڅ چوینا کې نو بیا موږ وي د چې کم نه خپل ځان په مستی نو دا یو شارټ سنت میسج دغه مدر شریک کول څنګه چې مفتي صاحب موږ ته منځونه دغه سیمه موږ په خپل ځړه کې په خپل ارزه کې بد احواس کو چې موږ موجودانه منظور سبا په نور علمانو باندې نه مخکې په بشاور کې په علم باندې وال مطلب دغه شو هغه شهید کو دا چې په نور نور خک ورڅ چې موږ علمانو مطلب محفوظ نه موږ بس محفوظ ډیر زیات مننه شیرازه بچل سفدیب کې پیغام لیکه والسلام.